غيرتمن غيرتمن ديوبند غيرتمن غيرتمن ديوبند باطر مولا باطر مولا ايه بس باطر مولا باطر مولا ريكا بس كا انت شاركوا ايه خلاص يا ريكا انت شاركوا خلاص يا نارول راغلي يا واجي بسم الله الرحمن الرحيم خاصه من غير لك شاده شي جلاله خلاص ايه بك لك امس شاده يا رستو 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 ايه رستو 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 بوك بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين صدق الله مولانا العظيم معركه دیر گران قدر مند و محترم زمون د جمعیت علماء اسلام د ضلع مشران د صوبائی اور قومی اسمبلی امیدواران صاحبان زما د صحافی برادری سره تعلق لرونکو جرنالسٹانو صحافیانو ورونو او د بنیر د مختلفو کلونا په یوه اشاره باندې دلته تشریف راوړونکو د جمعیت علماء اسلام پتنګانو کارکنانو ځوانانو ورونو د ټولنه وړاندې زه دا خبره کوي ورکوم چې نن دا زموږ او ستاسو دلته غونډه دا صرف احتجاجي پریس کانفرنس ده مونږ به د خپل احتجاجي مظاهرې د هغې تابعا د اتوار په ورځ سهار 10 بجې د سوړی په چوک باندې کوو انشاءالله زه د ټول ضلع بنیر د ګوټ ګوټ تنظیمي ملګرو ته دا هدایات جاری کوم چې د اتوار په سهار باندې 9 بجې د ریلو په شکل کې د جنډو سره د موټر سایکلو سره د ګاډو سره د پبلک سره د ووټر سره د سپورټر سره او د خپلو پتنګانو سره هغوی د سواړی په لوري باندې را روان شي او د اتوار په ورځ سهار 10 بجې به جمعیت علماء اسلام بنیر د دغه ملک عامه غدارانو ته خپل پاور شو ښیي کومو غدارانو چې زمونږ منډیټ غلا کړی دی پپړه کړی دی او د جمعیت علماء اسلام هغه پول شده وټونه هغه پټ کړی دي او بداندلی سره او په ریګینګ سره یې نور وټونه راغستې دي او د هغې نه یې بکسې دای ډکې کړي دي زما وروڼو زه چونکې دا پریس کانفرنس ده زمونږ د معمول جلسه یا تقریر نه دی دی وجنه زه زیات کوشش کوم چې زه د بنیر د شوبې یا د ملک په عمومي د الیکشن په صورت حال باندې لږ رڼا وغورځوم تاسو به ډېر په توجه سره دا خبرې اورئ نعرهبازي به په دې کې نه کوئ او تر اخر وخته پورې زما یو څو مقصدي بنیادي سټیټمنټس دي هغه به تاسو د خپل ځان سره نوټ کوئ او زموږ د میډیا دا به هایلایټ کوي د ټولنه وړاندې خو زه د بنیر د ټولو حلقو او بالخصوص د حلقه پی کے 20 د عوامو انتهایی شکریا ادا کوم چې هغوی په مونږ باندې کوم اعتماد کړی دی او د خپل طرف نه هغوی کتاب هم ګټلی دی جمعیت علما یې هم ګټلی ده او د جمعیت علما امیدواران یې هم ګټلی دي زه د هغې خپلو تورسرو د زنانو د خپلو ځوانانو د خپلو مشرانو د خپلو کشرانو د ټولو انتهایی ممنون مشکور یم چا چې دلته زموږ په حق ووټ ول کړی دی چا چې په بهر ملکونو کې خپل خواري محنت زموږ دپاره کړی دی او دلته ټلیفونونه کړي دي یا یې زموږ دپاره دعاګانې کړي دي یا یې زموږ دپاره نفلونه کړي دي اعتکافونه یې کړي دي ختمونه یې کړي دي زه د هغې د ټولو انتهایی شکریا ادا کوم